The Pakistani Taliban ya CTPO Pakistani hukumat ترمنځ په تیرو شپږو میاشتو کې په دویم ځل اوربند کیږي، خو دا ځل یاده هوکړه د کابل پر میز کړې ده. د دواړو خواوو ترمنځ تازه اوربند د چهارشنبې په ورځ اعلان شوی دی او ټاکل شوی د رواني میلادي میاشتې تر 30 نیټې یا د 13 ورځو لپاره دوام وکړي. اسلامي امارت وایي کابل کې د پاکستاني حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو منځګړیتوب کړی او په اړوندو موضوعاتو کې د پام وړ پرمختګونو خبره کړې ده. د افغانستان حکومت پر دواړو غاړو غږ کړی چې په خپلو دریځونو کې د نرمښت رامنځته کړي. د پاکستان حکومت او د پاکستان د طالبانو د تحریک ترمنځ د اسلامي امارت په منځګړیتوب په کابل کې مذاکرات ترسره شول. د مذاکراتو په جریان کې په اړوند موضوعاتو کې د پام وړ پرمختګ ترڅنګ په لنډمهاله اوربند هم توافق وشو. له پاکستان څخه کابل ته د پاکستاني حکومت پلاوی راتګ څخه هم د دغه هیواد رسنۍ تاییدوي، خو د ترکیب او مشرۍ په تړاو یې تر دې دمه څه نه دی ویل شوي. د پاکستان له چارو با خبره چیرې په دا ډول دواړخیزو خبرو کې د اسلامي امارت ونډه که څه هم په مثبته سترګه ګوري، خو ټینګار کوي تر هغې چې پاکستاني حکومت او پاکستاني طالبان په خپلو دریځونو کې نرمښت ونه ښیي پایله نه ورکوي. زموږ دریځ د دوی پر وړاندې باید ښکاره وي، نه دا چې اوس موږ دا هڅې وکړو چې د دوی او د طالبانو په منځ کې پخلاینه رامنځته کړو. موږ پخپله په کافي اندازه د هېواد دننه سترې نه بخون کې ستونزې لرو. موږ باید د خپل ولس او د هېواد لپاره هڅې وکړو. ځینې نور بیا وایي د پاکستاني طالبان او حکومت ترمنځ سوله د افغانستان پر وضعیت هیڅ اغېز نه لري او اسلامي امارت ته پکار ده چې د دا ډول موضوعاتو پر ځای د خپلو کورنیو ستونزو پر حل تمرکز وکړي. د افغانستان د طالبان حکومت فقط سهولتکاري کولی شي او منځګړتوب یا درېمګړتوب کولی شي، لیکن اصل مسله خو د پاکستان د حکومت او د پاکستاني طالبانو ترمنځ ده چې دوی څومره په خپل دریس کې په خپل موقف کې نرمښت ښایي او دا پروسه پر مخ ځي. نو دا یو مهم ټکی دی چې دا د پاکستان حکومت او د طالبانو پورې پاکستاني طالبانو پورې اړه لري چې څنګه دا پروسه پر مخ لاړ شي. بلکې د رواني اونۍ په پیل کې د پاکستاني حکومت سربیره د دغه هیواد وزیرستان، سوات او ملکنډ سیمو مشرانو او سپینګیرو هم له پاکستاني طالبانو یا ټي ټي پي سره لیدلي دي او له هغوی د اوربند غوښتنه کړې ده. سرچینو همداراز شمشاته تایید کړي چې پاکستاني حکومت د پاکستاني طالبانو دوه مخکښ غړي هم خوشي کړي دي، خو یاده ډلې په دې تړاو تر دې دمه څه نه ویلي.